بسم الله الرحمن الرحیم. د یو نوي پروګرام سره زه یم سید کبیر شاه. ګرانو کتونکو، خبره به کوو د نوي کال 2025 کې تقریبا یو 2 ورځې پاتې دي. په 2 ورځو کې نوی کال ته نوې خوشحالیانې په راتلو باندې به مونږ ټولو ته مبارکباد ورکوو. خو چې کم 2025 زوړ کال تیر شو، آیا په دې کې څه نوې تبدیلۍ راغلې یا خلکو ته څه داسې کاروبارونو موقع میلو شي یا څومره خلک ترنه خوشحاله دي او څومره خلک ترې خفه دي. په دې باندې به هم خبرې اترې کوو او په دغه 2025 کال کې څه داسې پیښې مخې ته راغلي دي، څومره اوورال د 2025 پوره چې کومه ډیټا ده هغه ټولو باندې به خبرې اترې کوو. موږ سره دا وخت سینیر صحافي او تجزیه کار ساجد ټکر صاحب موجود دی. ټکر صاحب، ننني پروګرام کې تاسو ته بیا هرکلی وایو. ډېره مننه شاجي او ډېره ښه موضوع م راوړه. په کار ده چې وګورو د تېر کال ته 2025 12 میاشتې تېرې شي، بلا وعدې خلکو کړې وې، چا یې پوره شوي که نه دي، بلا پېښې وشوې. ډېره مننه چې دومره ښکلی موضوع مهرباني. ټکر صاحب، ډومبنۍ خبره به دا کوو چې زموږ کم تېر وزیر اعلی ډومبنۍ خپلې صوبې نه به سټارټ والو. زموږ تېر وزیر اعلی علي امین ګنډپور صاحب چې ډېرې وعدې کړې وې او خلکو ته یې ویل چې 2025 چې کوم نوی کال دی په دې کې به موږ ډېرې تبدیلیانې راولو، خو تبدیلي رانغله، هغه په خپله تبدیل شو. څه به وایي؟ بس تاسو ختمه کړه دغه لویه تبدیلي ده شاجي. دا بالکل دا که تاسو وګورئ، لومبی جنوري کال 2025 یعنې د دې مسافر کېدونکي، د دې ختمېدونکي، د دې رخصتېدونکي کال 2025 لومبی ورځ د دې اخبار تاسو راوالی، نو په هغې کې سرخي وه. د علي امین ګنډاپور صاحب خبر دوی وی چې دا کال، دا نوی کال یعنې کال 2025 به د بدلون کال وي. نو په بدلون به اوس خبره کوو چې چېرته بدلون راغلی دی. او خو بهرحال ګنډاپور صاحب دپاره ستاسو دا خبره چې که څه بدلون راغلی او که نه خو وزیر اعلی و، اوس وزیر اعلی نه دی. دا اړومبنی بدلون دا خو اړومبنی بدلون دی. بس مطلب یې چې په دې کې به موږ دا ووایو چې د ګنډاپور صاحب خبره ټیک ثابته شوه، صرف داغه د حده پورې خبره ثابته خو او لکه مطلب بدلون یاد کړو، بدل شو وزیر اعلی او سی ایم او چیف ایگزیکټیو اوس نه دی. زه به ورته یو ټپه ووایم، ضرور. وایي د نوي کال په سر کې راشه، زړې قصې به سره بیا تازه کوو. نو دوی ته به بیا دا وعدې ور یادو. تاسو دا ویلي وو. اوس تاسو وګورئ، سهیل افریدی صاحب راغی. سهیل افریدي صاحب دومره لوی اعلانونه کړي دي. قبایل یونیورسټي، فاټا میډیکل کالج. دانی ټکر صاحب چې راتلون 2026 کې دا د خو واده کوي دی بدل نشي. او نو موږ ورته ویو چې ډېرې دغه خبرې مه کوئ که نه، لکه د نظره نشي. ګورئ شاجي، د بدلون دا ناره دا خو 14 کاله زړه ده. هم د دې پی ټي آی ناره ده، چینج. او خلک ورته خوشبینه وو او دا قام ترسېدلی دی. د پاکستان د ولس په مزدورو یې بهر زړونه وچاودل. هر کال ورسره حکمرانان وعدې کوي، بجټونه راځي، هر 15 کاله پس ټاکنې کېږي، بلا نارې، دا به وکړو هغه به وکړو. زړونه د دې ولس پاخه شو. په دې کې 25 کروړه ته خو زموږ آبادي ورسېده، یعنې 25 کروړه زړونه دي او په دې کې زیاتره د دردونو تکلیفونو نه ډک دي. دا ولې؟ دا ځکه چې دوی سره هر کال وعدې کېږي، دوی سره هر سیاسي مشر وعدې کوي، بیا پوره کوي نه. بیا دا پی ټي آی راله، عمران خان ډېرې وعدې وکړې او د چینج چغې وویله، بدلون. نو خدای دې راولي، خو هغه 1 کروړ کورونه، 1 کروړ نوکرۍ، 50 لکه کورونه، 3,500 ډیمونه، یونیورسټیانې، احتساب، انصاف، سادګي. د سادګۍ په نوم مونږ خو میخې خرڅېدلو لیدل. ټیک ده. دلته د روزګار دپاره نوکرۍ نه وي نو چرګې او هګۍ ورکول مونږ ولیدل. د روزګار په نامه دلته مطلب یې چې مونږ پناهګاهانې ولیدې. صحیح ده. اوس هم مطلب یې چې دوی پنجاب ته تللي دي، نو هلته د یو ملګري نه هلته یو صحافي تپوس کړی چې دلته خو نواز شریف هسپتال جوړ شه، هلته څو هسپتالونه جوړ شوي، ورته جوړ شوي دي، نوم یې واخله. نو نوم چېرته دی چې جوړ شوی و، خو نوم به یې اخیستی و که نه. دلته خو چې هغه 80 او 10 کاله زاړه کوم تاریخي هسپتالونه دي، د هغې حال تاسو وګورئ چې دا ټوله صوبه په هغې باندې ډیپنډنټ وه، انحصار یې و. چې که هغه د شانګلې په سر کې او که هغه د ډی ای خان په سر کې او که په هغه ټانک کې او که په هغه بن او که مردان او که په بونیر او که په باجوړ کې به سړی سیریس و، نو د هغوی به دا سره وه چې علاج ته به لاړ شو. اوس د علاج دا حال دی چې هلته پلار ماشوم بچی راوړي، دا د صوبې لوی هسپتال دی چې هغې کې نیبولایزر نه وي،
لکه دا بدلون دی. فیمیل لپاره الټراساوند لپاره فیمیل نشته. فیمیل نشته، دا بدلون دی. وجه اشتهارات هم په اخبار کې ورکړي خو څوک جاب ته نه راځي. جاب ته ولې نه راځي وجوهات؟ ټیک ده، موږ ټیکنیکل د دوی اپاینټ منو چې هغې وایي چې هغه کوایف باندې پوره نه دي څوک شته نه. ټیک ده، بهرحال دا حکومت دی، دوی سره انتظام وي، کم از کم دا زنانه خو دوی پیدا کړي چې بیا خو د پښتو ملک دی، کلتور دی، زنانه راځي، تکلیفونه یې د خلکو بلا خیبه دي چې هغه کوي. ښه دا بدلون شو. په تعلیم کې ایمرجنسي ده او بدلون دی. نو بدلون دا راغی چې تاسو ولیدل چې لیکچرانو پروفیسرانو احتجاجونه کول د تنخواګانو لپاره. ښه بدلون راغی، نوی نظام مو د بلدیاتو راوړی دی، د انګلینډ نه مو راوړی دی. یو کم 10,000 زمونږ جنرال کاونسلران چیرمینان دا منتخب شو چې دا ډېر لوی نظام دی جی. دا غړي خان نه تر چتراله پورې یو کم 10,000 بنیادی نظام دی. دا د جمهوریت بنیاد دی. 4 کاله کې ورله څه ورکړي؟ د کال په سر کې هم د هغوی احتجاج او په منځ کې هم احتجاج او په آخر کې هم احتجاج. اوس دا په 6 دسمبر کورونو ته لاړل، خالي لاسونه راغلي وو، خالي لاسونه لاړل. چا سره د مخ ته لګېدو نه دي هغوی، ځکه چې حکومت څه ورکړي نه دي. دا خندنۍ کوي په بنیادي نظام پسې. داسې وګورئ په تعلیم کې، تاسو وګورئ زموږ د 10 او د 12 تاسو نتیجې وګورئ، تاسو په خپله پته ولګي. تاسو ټکر صاحب بهر تللی وایي، بهر هم پبلک سره خبرې کړې دي. پبلک څه وایي چې موږ ته په 2025 کال کې څه میلاو شو؟ څه داسې غټه کارکردګي یا روزګار یا نور داسې فیسیلیټیز څه میلاو شو موږ ته؟ شاهجي دا خو د ډېره مهمه خبره وکړه، ښه ده چې رایاده کړه. تھینک یو. بنیاد نن سبا تجارت دی، معیشت دی. چې معیشت د سړي ښیي که ملکي که سړی که صوبهي، نو دوی ترقیاتي کارونه هم راوړی شي، خپل ولس لا کارونه هم کولی شي، صحت او ایجوکیشن کې کار هم کولی شي. دغه شانتې چې د یو کور معاشي نظام سټي، هغوی ته دوره پیسې ټکې میلاویږي، مزدوري وي، روزګار ښیي، نو هغوی خپل بچو تعلیم هم کولی شي او خپل هغه هم ښادي او د ژوند جواک روزګار چې کوم دی نو هغه کولی شي. تاسو یقین وکړئ، پرون موږ په صدر کې وګرځېدو، ما د 25 کسانو نه تپوس وکړو، په دې کې دوکاندار و، وړوکی دوکاندار، غټ دوکاندار، په دې کې ګاډۍ والو، میان والو، په دې کې چای والو، په دې کې سبزۍ والو، په دې کې فروټ والو، په دې کې کپړو والو، په دې کې سیرو والو، هر رنګه چې دغلته کم دوکانداران دي ټولو نه ما تپوس وکړو. یو سړی پکې داسې نه و چې هغه دا ویلي و چې 13 کال روزګار ښه و او دا ځل د هغې نه زیات ښه و. 13 کال یې ګزاره کوله، دا ځل ویسه نه دي شوې. داسې مزدوران، د پړي مزدوران، پینټران، د لاس خپو مزدوران، ګلکاران، څوک وایي په هفته کې یو ځل چېرته هم څوک بوځي کار وکړو، 1200 روپۍ وګټو. یو پکې وایي دا پړی را سره دی، نن 3 ورځ د ټک کار مې نشته، وایي خالي پیاده راځم او پیاده خالي جیب ځم. چې مزدورانو ته هغه مزدوري سیوا کړې وه، نو هغه څه شو؟ نو هغه چې میلو شي، روزګار نشته شاجي. لکه مطلب یې چې قوت خرید د سړي کم شوی دی، په مارکیټ کې هغه شانتې حل چل نشته. لکه یو کس پکې تاسو وګورئ، په هغې کې خلک صفا دا وایي چې کم شی 13 کال په 100 روپو هغه د هغې په ډبل اوس مونږ راوړو. نو وایي دلته چې ګاهک راشي مونږ ته وایي چې 13 کال خو په دې نو هغه نیمه ګنټه خو هغه پویو چې دا چل دی که نه. بله پکې دا خبر راغله، هغوی وایي چې ګورئ زیاتره زموږ روزګار دلته ټول د افغانانو سره و، د کډوالو سره، نو هغوی وځي. وایي اکدم چې کم دی نو د هغې د وجې هم اوس هغوی هم سنالي. نو مطلب چې هغوی سنالي، هغه هم په روزګار باندې اثر وغورځېد. نو روزګار هم ډېر ښکته تللی دی. ټکر صاحب صوبې له به واپسۍ کې بیا راځو، خو خبره به کوو د نوي زوړ کال 2025. 2025 کې څه مطلب داسې واقعي مخې ته راغلي دي، هغه لږ زموږ کتونکو سره شیر کوي، یا داسې څه زموږ لیجنډس چې وفات شوي دي، دا ټول چې کوم د 2025 اوورال صورتحال دی، په دې لږه رڼا واچوئ. بالکل، بس لږ مختصر به دغه کو. ضرور. شاجي ډومبی خدا و چې دلته په حکومت کې بدلون راغی، سی ایم صاحب بدل شو، ګنډاپور صاحب لاړ، سهیل افریدی صاحب راغی، دا یو بدلون شو. په کابینه کې هم څه لږ بدلون موږ ولیده. بیا پکې د سینټ هغه ضمني چې کومې ټاکنې وې هغه ترسره شوې. دا مونږه په سیاسي کچ باندې غټ معاملات او په حکومتي کچ باندې دلته ولیدل. او ولس ته څه میلونه شو؟ دا غټ ولس خو غریب اسو دا غټ تبدیلي ده، دا غټه تبدیلي ده. بیا په باجوړ کې اپریشن وشو، مطلب چې اوس په تیرا کې د اپریشن خبرې اترې روانې دي. د امن او امان حالت دا دی شاجي چې دا کال د پاکستان په دې 13 کال کې د دې لسیزې
بدترین کال د ترهګرۍ په لحاظ ثابت شو. جی. 1588 یا د دې نه زیاتې پیښې ترهګرۍ دی کې جی. وشوې. د ټولو نه زیاته قرباني دا زموږ د پولیس ځوانانو ورکړه. صحیح. فرنٹ لاین واريرز دي جی. چې په هغې کې دغه شو. ښه دا خو د امن و امان حالت دی. راځو بیا پکې په دې جون جولای اګست کې چې کومه سیلابونه رالل هغه باجوړ نه تر د بونیر پورې تاسو لیدل بیا صوابۍ کې سوات کې شانګلا تورغر بلا خلک بلا او ځایونو کې مطلب دی بیا پکې شړق چې کوم راپرېوت په بونیر کې نو او په صوابۍ کې تاسو لیدل چې هغه خلک سوره په تکلیف سوره په دغه باندې الخدمت فاونډیشن خدای خدمتګار تنظیم د جمعیت چې کم تنظیم دی د خیر ښېګړې او دغه شان نور انجیوز مونږ ولیدل د خیر ښېګړې که دې نه و هغې اوس هم لګیا دي هلته کورونه جوړوي. د جمعیت وختي مې یو ویډیو کته چې هغې کم کورونه جوړوي خلکو ته یې واله کوي روزګار له ورله واړه واړه ګاډي اخلي دکانونه ورله کوي. دغه شان خدایي خدمتګار تنظیم دغه شان الخدمت فاونډیشن د جماعت اسلامي دا هغه تنظیمونه دي چې دوی په ځمکه وو په میدان وو د لومبۍ ورځې نه دوی مړي راویستي دي دوی د زخمي خلکو هیلپ کړی دی اسپتالونو ته یې رسولي دي بیا د هغوی د ریهیبلیټیشن پورې د هغوی سره بلکې اوس هم د هغوی تپوس کوي. صحیح. که دې نه وو آیا زموږ د حکومتونو دونه دې طرفونو ته پام وي نه وي که نه. بیا د سوات هغه پیښه چې 19 کسان ولاړ دي په اوبو کې او نیمه ګنټه هغوی انتظار کوي هغه موږ خو ایکسپوز شوي وو د هغې سره. بهرحال کومه ژړا فریاد درته کوم دغه پیښې دي بیا دا داسې دروند کال دی چې دې موږ نه ډېر داسې شخصیات یوړل چې هغوی به خبره کوله د هغوی نه به چا زده کړه کوله په هغوی خلک ډاډه وو. مفتي منیر شاکر صاحب خدای دې وبخي په یو دماکه کې شهید کړی شه. مولانا خانزیب صاحب د باجوړ یو ډېر لوی عالم سیاسي مشر مورخ تاریخ پوه سیاست پوه کتابونه یې ولیکل شتمنه پښتونخوا هغه مطلب چې شهید کړی شه که نه. داسې نور ډېر واقعات وشو بېلابېل 10-12 جید علما حامد الحق صاحب دا کوړي مدرسې محتمم په دماکه کې شهید کړی شه. دا لوی خلک دي د یادونې خلک دي دا پیښې په دې کې وشوې څه وشو که نه همغه قیصه روانه ده. ښه بیا شاجي زمونږ د هنر د ادب میدان ته وګورئ پېښور ته راځو دا د کلتورونو سیاستونو ادبونو تاریخونو مرکز دی. بالکل امین ښار دی. د دې ځای نه که سیاست کډه کوي هم موږ خفه کېږو که دلته بدامني هم موږ خفه کېږو په دې موږ زموږ زړه چوي په دې پېښور ځکه چې پېښور د پښتنو یوازینی ښار دی په مخ د ځمکه چې د دوی یو دوره لویه سینه ده. په ده کې مامون سبزی خټک مومن شینوارې اپریدی وزیر مسید مړه خو زه کاکړ دا ته به هر سړی د پښتو دلته ملاویږي. دا داسې مرکزي ښار دی چاته سینه نه وړه کوي. د دې پېښور سره مونږ څه وکړل دله مونږ په دې کال کې څه وکړل تشه تباهي ده. تاسو سټریټ کرایمز ته وګورئ که نه په کار ده چې دی خو لږ په فرق مونږ ساتلی نو هغه شان. خو بهرحال تاسو دا خبره چې دغه لوی لوی خلک مونږ په دې کې له لاسه ورکړل بیا هم د دې پېښور نه چې د دې ولس ذمواري وه دا مطلب یې چې حق یې و چې د انټرټینمنټ دپاره صحیح نو څه خو جوړېږي نه نو الټه چې سینماګانې وي نو هم لاړې دې کال کې هم ترې لاړې. ښه دا منې شاجي چې هغه ورځ مې یو رپورټ کته په لکونو خلکو ته په پېښور غوندې ځای کې چې زما د صوبې سرخار دی د پاکو څښلو اوبه د دې نه محروموي. پېښور کې دا حال دی نور ځایونو کې به خلک څه ګیله وکړي که نه چې موږ یو د حکمرانۍ ښار دی. ټاکر صاحب په لنډو ټکو کې اخرنی سوال درنه کومه 2025 کال تیر شو تقریبا ورځ دوه پکې پاتې دي. اوورال سچویشن تاسو زموږ د کتونکو ته کېښودو چې دا نوې تبدیلیانې هم وې دا هر څه پکې تاسو کېښودو. لنډو ټکو کې راته ووایه چې دا کم کال چې تیر شو 2025 دا ښه کال و که بد و؟ که په اقتصادي توګه وایو په معاشي توګه وایو نو تاسو نن هم اشارې وګورئ که د حکومت په ریټ باندې وایو په عملدارۍ وایو تاسو سټریټ کرایمز وګورئ تاسو په دشمنۍ کې شوي مرګونه وګورئ تاسو په ترهګرۍ کې شوي مرګونه وګورئ تاسو د شیانو قیمتونه لوړېدل وګورئ تاسو احتجاجونه وګورئ تاسو سیاسي کشمکش وګورئ
تاسو د سیاسي د سرکاري ملازمینو احتجاجونه وګورئ جی نو داسې جاز خرڅېدل دي جازونه خرڅېدل دي جی. ښه د پاکستان پر کچ کوای نو لکه جاز هم پکې خرڅ شو پیایه ټوله خرڅه شوه نو لکه څه یاد کو چې داسې ښه شوي دي لکه چې په هغې سړی خوشحاله شي علي امین ګنډاپور چې لاړو جی علي امین ګنډاپور صاحب خو چې کومه خبره کړې وه یو کار پکې دی چې د کال سر کې کومې وعدې کولې هغه نن هم کوي که هغه صوبه ده او که وفاق دی که وزیر اعظم دی که وزیر اعلی صاحب پوره کېږي نه او لکه دا د دوی حوصلې ته سلام دی چې سې مخکې وي هغه نن هم وي سبا له بیا وي بیا به هم وي او د ولس حوصلې ته هم سلام چې بس وي ټیک ده ډېره مننه بهرحال په دې لحاظ چې کوم دی نو خدای دې وکړي لکه پرون هم په صدر کې یو مزدور خبره وکړه وي دا کال خو داسې خوار وزار تېر شو وي د خدای نه مې دا سوال دی چې روان کال زموږ دپاره ښه کړي نو بس خدای د روان کال بختور کړي د ټول ملک دپاره د صوبې دپاره ډېره مننه ټکر صاحب یقینا ډېره ګټوره او ژوره خبرې مو کړه کوم د 2025 چې کوم کال پوره اوورال ډیټا و هغه تاسو شریک کړه زموږ کتونکو سره او الله دې وکړي چې دغه نوی کال چې کوم دی دا په موږ ټولو باندې بختور شي دا نه چې راتلونکی کال چې کوم دی نو د 2025 نمبر در شي او چې کومې وعدې زموږ حکومتي چارواکي کوي هغه صوبایي دي یا وفاقي دي نو په ولس باندې دې رحم وکړي او دغه وعدې دې څه حده پورې چې کم دی نو پوره کړي دا زموږ نن پروګرام در بل پروګرام پورې مال او زما ټیم د راکې اجازت دلی الله پامان